Bismillahir Rahman Rahim, Assalamu Alaikum. Quantity surveying, just one question you mung open a takriban pa concrete structures way. Say issue of a buildings bani by. Us chikam question then the damung sara per road bani de. No mung why che calculate the quantities of 1 kilometer PCC 1:3:6 street pavement having width of 10 feet take the PCC thickness 6 inches. Say issue. Mung sir, 1 kilometer road de che da gay ke kam concreting shwe de da ye mixture ratio 1:3:6 use shwe da aur 10 feet de chola ida aur che kam e thickness de da concrete de PCC aur mung sir se de 6 inches de le kadal de ke us go ra question ki given de che da mung sir 1000 meter de le de point na tar de pure da 10 feet de da 6 inches de sahi sho mung ra de us malum da de quantity of find ko for the quantity defined code na maske mumunga suku mumba tas tama value che thik da the units compatibility matlab da ve che mumga tool unit yo shan ko sahi na na awal khosare the question che kam de mumwa che for footun ki uku na da meter che kam de da mumga feet ta alu aw da inches che kam de da ba feet ta alu unit conversion ke dva kisma conversion yo 6 inches che kam de da ba feet ta walu نو دا په بار ډیوایډ کوم دین ورشي 0.5 فیټ دا موږ سره سره ټیکنیس دی دیم موږ سره سره لینث موږ سره دی 1000 میټر دی نو په یو میټر کې څونه فیټ وی 3.28 نو دین ورشي 3280 فیټ پته راشي موږ سره کو کنورژن شو اوس په موږ سکو کوانټیټی وو فاینل quantity mung find ko avam sar sa quantity vi avam sar wet quantity vi ne gura quantity ra para mung su ko pa length ki bakhla value put ko wet ki khala thickness ki khala ne length mung sar value sar the length value mung sar 3280 multiply by wet mung sar sar wet mung sar 10 feet the sahi ho na ba 10 multiply by thickness sona de 0.5 feet the theek hai دا بس شي موږ سره نن راغې 16400 کیوبیک فیټ یا 16400 سی ایف ٹی کیوبیک فیټ یو شی نه کتی کیوبیک فیټ لیکي او کو سی ایف ٹی لیکي ٹھیک ده دواړو باندې څه فرق نه کوي ها خدا موږ سره ویټ کوانټیټی راغله اوس ویټ کوانټیټی موږ بس کو اوبه بتی لر کو ډرای کوانټیټی ته ویو غیر پر فارمولا سره چې ویټ کوانټیټی ملټیپلای بای 1.54 ګور ویټ کوانټیټی دا ویلیو چې دا دل ته پټ کنده بس شي 16400 ملټیپلای بای 1.54 د دینه با سو ویلیو را دي د دینه ویلیو را لا 2252 56 CFT نو ویټ کوانټیټی یې ردی برابر وا او ډرای کوانټیټی موږ سره ردی برابر شو اوس موږ د سیمنٹ لپاره معلومو د سیمنٹ چې موږ معلومو د سیمنٹ لپاره کوانټیټی سند لپاره کوانټیټی او د نهر لپاره کوانټیټی د کرش لپاره نه یې نمک کی ضروری دا چې موږ سوکو موږ دلته کې سم اپ دی ریشو کو سم اپ دی ریشو موږ سره سره ریشو موږ سره 1:3:6 دی کنه نو دا بس شي 1+3+6 دینه با 10 ناشي نو سم اپ دی ریشو موږ سره شو 10 پتا نو اوس د سیمنٹ رو پاره موږ نه سمالو د سیمنٹ پروپورشن دی کې سره 1 دی او د سیمنٹ پکې 3 دی او د کرش پکې 6 دی نو د سیمنٹ رو پاره بس شي 1/10 ملټیپلای بای ډرای کوانټیټی څه ده دا ده کنه دا وګړي کو 25 چې سیفټی دین او موږ سره راشي 25.6 کیوبیک فیټ ٹھیک شو ها اوس چې دا مونږه نمبر اف بیکس ته اړو چې نمبر اف بیکس ته اړو نو څه چې وکړو دا هم موږ سره کیوبیک فیټ راځي کنه نمبر اف بیکس دین او موږ سره راشي 1.25 په موږ ډیوایډ کړو دین براشی 2525.6 divided by 1.25
20 divided by 10 multiplied by 25 76.8 cubic feet. کوسو پدا سی وی چې یارا دې ټرالو تاړو نو نمبر اپ ټرالی چې کوم ټرالی زی اوس کوم نو چې ما ته پته ای چې آیا دې ټرالی کې سونه کیوبیک فیټ راځي اوس فار ایگزامپل زه نمبر اپ ټرالی معلومه ما کوم ټرالی چې زی اوس کوم زه هم چې دې 150 کیوبیک فیټ کیپیسټی ده نو دا ویلیو بده سو کوم دا بده په 150 باندې ډیوایډ کوم نو دا دی نو موږ سره راشي سو 50 ټرالیز برانشي ٹھیک شو دا کرش را پارا ومونگا سکو دا کرش را پارا بدا سی چل کو کہ 1:3:6 کنا نو مونگ با 6 پروپورشن دا کرش را پارا خلو دا بشی 6 divided by 10 multiply by 25 شاریہ چے دینا براش مونگ سرا 15 دا کیوبک فیٹ شو اوس کا سی اوکا سوئچ نہ کرش ز پڈم پرو کرا وان ما نو ڈمپرز نو بیا ب نمبر اپ ڈمپرز معلوم او نمبر اپ ڈمپرز چ مون فائنڈ کو نو مون پتہ کم ڈمپر یوز کو چ دے کیپیسٹی سونا فار ایگزامپل زی اوغا ڈمپر را وان نمبر خپل کی سونی ڈرالو خپل کی سونی ری چینج کی دی شی نو کزا نمبر اپ ڈمپرز معلوم او زویم جے رقم ڈمپر زی اوس کو دے کیپیسٹی 500 کیوبک فیٹ دا زه به څه کوم دا ویلیو چې کومه ده دا به څه کوم په 500 به ډیوایډ کوم 15 3 divided by 500 دی نو موږ سره 30 ډمپرز جوړ شي څه بشي 30 ډمپرز پاتې جوړ شي ٹھیک شو دا کوېسچن هو شو ته دی کې اوس یو امپورټنت خبره ده چې کچر ته موږ ته په کوېسچن کې دا وایي چې واټر ان لیټرز معلوم کې کنه بیا واټر ان لیټر موږ څنګه فائنډ کوو دا یې لپاره ضروری ده چې موږ به کوېسچن کې ویلي چې لیټ سے واټر ٹو سیمنٹ ریشو یې موږ 0.6 راغله صحیح شو چې راغلی واټر ٹو سیمنٹ ریشو یې موږ 0.6 راغله ٹھیک شو نو چې واټر ٹو سیمنٹ ریشو یې موږ راکړی نو سیمنٹ خوشتہ کنه موږ سره نو موږ به د دې په هیلپ سره دا فائنډ کوو نو ګوره واټر موږ معلومو ډیوایډډ بای سیمنٹ موږ سره څه ویلیو ده سیمنٹ ویلیو ګوره 2020 20.4 kg. دا به کراس ملٹیپلیکیشن وشي کنه نو 0.6 او دا به دې کې ضرب شي 50 ملٹیپلای بای 2 20 20 نشاریه 4 8 دې نو راشي واټر از ایکوال ټو کیلوګرام کې به واټر دوی او تاسو دا یاد ساتئ چې 1 کیلوګرام اپروکسیمیټلی از ایکوال ټو 1 لیټر دی ٹھیک ده کنه نو مونږ چې کوم کیلوګرام کې ویلو روزي نه به مونږ سره سوي نو 2 لیٹر اوبه با په دې کې استعمالي هي خو په هغه سیچویشن کې چې په کمی کې موږ سره زیرو واټر ٹو سیمنٹ ریشو 0.6 وي صحیح شو ډېر ایزي کوېسچن دی که بیا هم څه مسئله وي نو تاسو ما سره رابطه کولی شئ